ګرانو کتونکو ټولو نه اول زمونږه په دغه پروګرام د شریعت پرانا کې سوال او دغه جواب په دغه پروګرام کې د ټولو نه اول زمونږه یو رور دی د لنډی کوتل نه ماجد رضا خان د لنډی کوتل نه هغه یو ایجوکیټډ انسان دی، تعلیمي یافته کس دی او ډیر وخت نه یو سټرګل مهنت روان کړی دی په دې حواله باندې چې تقریبا څومره سکولونه دي یا کالجونه دي، څومره عصري علوم د حاصلولو ادارې دي یا دینی، په هغه کې دا نقل چې کوم ناسور دی په ایگزام کې دا چیټینګ دی، دا نقل دی وغیرہ، د دې خاتمه لپاره یو کوشش شروع کړی دی. زاغه اپریشیټ کوم او حوصله افزایی ور کوم، خراج تحسین ورته پیش کوم چې دا ډیره ښه خبره ده. سوال دغه صاحب ماجد رضا خان لنډی کوتل نه سوال هم عمده کړی دی چې آیا په ایگزام کې، په سکول کې یا په کالج کې یا په دینی مدرسه کې چې کله امتحان په دوران کې آیا سټوډنټ طالب علم نقل کړی شي کني شي کړی او کای نو شرعانیت څه حکم دی، یا ورته یو ټیچر یو استاد نقل مهیا کوي مقور ته برابرې یا پیسې تر نه اخلي او نقل ور کوي بهر نه، یا څوک ور سره اکثر دوستان ملګری ور سره بهر نه لاړ شي نقل د پاره، نو الته یا نقل چدي حصي کړي بهر او بو یا د بل شي په بهانه باندې روزي او بیا نقل ورکول او د نن نوزي. نو مجموعي توګه باندې سوال دا دی چې په امتحان کې ک نقل په هر طریقه باندې می ک سټوډنټ د طرف نه یې، ک دوست د طرف نه یې، ک ټیچر د طرف نه یې، شرعاً د دې څه حکم دی شریعت پرانا کې. نو دا ډیر یو یعنی داسې به وایم چې یو اهم او یو ضروری سوال دی او زمونږ هم دغه د معاشري خلک یو مونږ تم د اندازه لګي چې اکثر په عصري علوم چې کوم ادارې دي، سکولونه دي یا کالجونه دي، یونیورسيټي دي یا دینی مدارس دي، پاغي کې امتحانات دي، امتحانات چې د سړی د استعداد او د قابلیت معلومولو لپاره د امتحان انعقاد کوي جوړږي چې د انسان په دی فیلډ کې په د کلاس کې څومره قابل دی هغه د پاره. نو په دې کې چې د بیا اکثر نقل نه کار اخیستل کېږي، سټوډنټان خواري نه کا مهنت نه کا، نو شرعاً دغه نقل څه حکم دی. ګرانو کتونکو دا یاد لرئ، دا ډېر اهم مسله ده، دا ځان سره شیر کړئ چې ټولو خلکو ته دغه مسلې جواب ورسي. شرعي توګه باندې دین اسلام کې په شریعت کې په عصري علوم په ادارو کې سکولز شو، کالجز شو، یونیورسيټي او سره دینی چې څومره مدارس دي په هغه کې نقل کړل طالب علم د پاره یا خپل ځان سره راوړی یا دوست اور سره راغلی یا ټیچر اغله مکور کوي، په هر صورت کې شرعاً نقل کړل دا بالکل حرام دي او دا ګناه ده. بیا انسان په ذهن کې خامخا دا راځي بعض وخت کې چې د عالم دین یو خبره ځان نه وکړه پاغه باندې حکم ولګاو چې دا حرام دي، د سره دلیل په دې باندې سره، چونکه دا خو مختصر پروګرام زمونږه پاغه کې یو مختصر خبره کومه، دلیل په دې خبره باندې ارتوای مچ نقل په هر صورت باندې دا حرام دی، شرعاً ناجایز دی، ګناه ده. او چې کوم یو انسان دا کار کوي یا پکې ملوثي کون کایم ګناګار دی او په دې کې ملوث چې په هر طریقه ملوثي دا ګناګار دی شرعاً. او وجه سره اصل کې وجه دا چې دا نقل کړل دا دلیل پیدا دی، دا مجموعه ده د یو څلور ګناهونو کبایر مجموعه ده. دا نقل کړل په دې کې څلور کبایر دي، څلور ګناهونه دي او هغه څلور ګناهونو باندې داغه په حرمت باندې داغه په ګناه باندې سینکړو دلایل دي. نو دی وجه نه دا نقل هم حرام دی چې کله انسان نقل کنو په هغه کې څلور ګناهونه راجم کیږي. ټولو نه اول ګناه چې کوم یو انسان نقل کانو دا نقل کړل دا دوکه ده. دا هر چاته پته ده. دوکه دا سي دا چې کوم سیز د په کاغذ باندې په پیپر کې په کومه جواب پیپر د پاغه کې کوم سیز لیکل دی، نو دا دوکه په دی بنیاد باندې دا چې آیا دا سیز دلا خپل قابلیت د طرف نه ورته کچا ورته مهیا کړی دی کچا نو دی خو چې په پیپر کې څه لیکي نو دا د دې خبري ثبوت ورکوي چې دا زما د خپل ځان نه په خپل باندې لیکلي دي، حالانکه وی دا سينه دله بهر نه مواد راغلي، په دې بنیاد باندې دا دوکه شو. دویم نمبر خبره چې په نقل کې کومه ګناه را جمع ده نو هغه دی او دوکم ګناي کبیره ده. دویم نمبر ګناه په دې کې دروغ دي. دروغ پکې داسي دي چې دا څه د په پیپر کې لیکلي دي آیا دا د خپل دي کده بهر نه دي، نو د ثبوت ورکي پیپر کې چې دا زما خپل دي، حالانکه دا د خپل نه دي، نو په دې باندې دا دروغ شو او دروغ هم ګناي کبیره ده. دریم نمبر په نقل کې چې کومه ګناه ده او حرام دی وجنه چې اصل کې نقل کې حق تلفی راځي
د بل انسان حق ولکږي او هغه داسې چې یو مهنتي سټوډنټ یو تکړه طالب علمي هغه خواریو کا مهنت وکا په خواره مهنت کې مهنت باندې 1000 نه برابر هغه مارکس لمبر واخلي بل طرف ته یو نالایق انسان د مواد استاد ورته مهیا کا یا دوست طرف نه یا په خپل چیټینګ وغیرہ وکا نقل څه طریقه باندې وکا او هغه قابل مهنتي سټوډنټ نه نقل په ذریعہ باندې هغه نه زیات لمبر واخلي نو چې کله زیات لمبر واخلي نو دا زیات لمبر د خپل د قابلیت نه وي دا نقل او چیټینګ په ذریعہ باندې لہذا د مخکې لاړ شي هغه قابل طالب علم رستو پاتې شي نو دا د هغه حق والی شي دي ته حق تلفی ویل کېږي په شریعت کې حق تلفی دام د بل انسان حق ول دام حرام دي څلورم لمبر ګناه چې کومه ده په نقل کې هغه د ظلم زیاتای دی او ظلم او زیاتای دا دی چې کله بیا ډیګري حاصله کا نقل والم او دا مهنتي طالبم ډیګري حاصله کا نو چې بیا پوسټینګ کیږي سره داسې اډورټایزمنت په اخبار کې د سیټو میټو وشي نو د مرتخپل کاغذات جمع کا او د مرته دا کوم چې قابل انسان دی په خپل مهنت یې لمبر یې خشتي هغه لمبر سو کم وي اغم کاغذونه جمع کا او چې په نقل باندې کومي زیات لمبرې اغه غشتي اغم کاغذونه جمع کا نو اغه انسان د لمبرو د زیادت توجه نه وشي چې چا نقل کړي او اغه انسان پاتې شي چې چا په خپل مهنت باندې نو دا ظلم دی دا زیاتای دی نو گویا کې د خبرې خلاصه دا چې نقل په هر صورت باندې حرام دی او حرام ځکه دی چې دا د څلورو ګناهونو مجموعه ده چې بده کې نقل کوونکا انسان گویا کې دوکم کوي نقل کوونکا انسان گویا کې دروغم وایي نقل کوونکا انسان گویا کې حق تلفیم کا د بل انسان حق وي او نقل کوونکا انسان گویا کې ظلم هم کا او دا یاد لري بل معاشرتی او ناسوري هم دی او هغه دا دی چې دا انسان په نقل باندې لمبر وخلی او دا غینه پس د ډیګري په خو لمبر باندې حاصله کا د قابل نوي د جوګان نوي د لایق نوي او د نمبر په وجه باندې چې پاکستان کې خو انسان یعنی هغه نالج تا علم تا قابلیت ته نشي کته ډیګری ته کته شي نو دته ډیګری په زور باندې لمبر زیاتی په هغه باندې دته سیټ ملاوي شي کوم سیټ لچې د لاټ شي د هغه سیټ څخه حق وي هغه سیټ حق دی نشي ادا کولای ځکه چې د خو قابل نه دی خو تکړه نه چې په کوم سیټ باندې ولګي هغه سیټم داسې ځای باندې چې هغه ځای سره خراب شي ظلم چې کوم سټوډنټانو مثال کې تور په تعلیمي اداره کې ولګي ماشومان ور سره تباشي کله بل اداره کې ولګي هغه اداره او عوام الناس ور سره خراب شي ځکه چې دا هغه سیټ د حقدار نه دی د سره دا هغه سیټ مطابق نالج او تعلیم نشته نقل باندې مخکې راغلی دی نو معاشرتي هم ډیر زیات ناسور دی نو دی وجنه چې په هر صورت باندې علماو متفقه ده فیصله ده چې نقل کړل په پارچه کې د استاد د طرف نه کوي او که د طالب علم د طرف نه وي چې هر څوک پکې ملوث وي دا حرام دی دا ګناه ده شرعاً او دا دغه څلورو ګناهونو مجموعه ده لہذا ز ماجد رضا صاحب ته د مخواست دی چې تاسو سره باید چې ټول سکولز او د کالجونو د یونیورسيټو علما په دغه میشن کې تاسو سره شریک شي مهنت وکړي سټرګل وکړي قابلیت چې د خلکو راخکار کړي خلکو ته په خپل مهنت باندې لس لمبرې د نقل والا 100 لمبرونه بهتر دي چې ته څومره ته هغه خپل ځان ښکارا کا نو دی وجنا بالکل نقل کړل دا حرام دي او چې څوک د دې د ختمولو کوشش کا هغه ته بخامخه په دغه نقل ختمولو باندې اجر او ثواب ضرور ملوي